Bismillahirrahmanirrahim. The number is patient counseling. Patient counseling. Patient aslan counseling. Why is it? Counseling is an English term. The Pashto counseling means to talk about the news or to خبر پوس واس پیغامات د خبر په ذریعه د مرد هغه هیلث کیر ممبر سره یعنی د ډاکټر سره د ډیسپنسر سره و چاته کنوي کول مریض ته د تمشت شوي کانسلینګ د تمشت شوي کانسلینګ نو پیشنټ کانسلینګ د مریض کانسلینګ ته وایي یعنی د مریض سره خبرې اترې کول خبرې اترې نو دا نه معنی چې باندې در سره شیشنه چایې شو خبرې اترې دا د کار خبرې چې هغه موږ مریض ته یو فایده ورورسو چې مریض ته څه ورورسو فایده ورورسو هغه دوا ګټوره تمامه سی ورته خبر بوس او داسې نور یو دلته ګوري بیا یو ځای زما سره لیکي چې زار موږ راځو زموږ چې کلی راغلا دا سې دي مخ ته چې دې چې هر پوینټ ما درته اکسپلین وي هغه لاته څه سره لیکي اوس هغه اوس ګوري ته پیشنټ کانسلینګ یعنی د مریض سره خبرې کول او داسې کارامه د خبرې کول چې هغه د ده په ناجوړۍ کې فایدهمنده ثابت کړي د ده په ناجوړۍ کې یا ناروغۍ په پوره کولو کې فایدهمنده ثابته چې هغه ته موږ څه وایي پیشنټ کانسلینګ تاسو ډاکټر ستاسو سره یو لړ پوښتنې کوي چې مثلا څه کار کوې چیرې اوسې څه آمدنی د داوې نه دا ټوله پوښتنې درسره کوي دا د ډاکټر په دې کې مقاصد دي مقاصد چې شي هغه دای چې ستا د ژوند تیرولو طریقه سره کوم ده ستا کار چې شي ځکه ناروغي خو پتا ته د کار د وجې نه در پیښ وینې داسې دا ټول پښتنې چې دي ته مشتي شوایو پیشنټ کانسلینګ دې چې شوای پیشنټ کانسلینګ په خبر پوس واس خبر نو خبر ورته کړی هغه د پیا ده نو څو څه به دې پوس واس نو دا پیشنټ کانسلینګ سو په دا پیشنټ کانسلینګ کې اوله خبره شي دا هغه جنټیک کانسلینګ دی اول څه شته جنټیک کانسلینګ څه شته وایي د ګوري جنټیک اصلا راخته سوی دی د جینس د چیرسا جینس جین څه شته وایي جینز زموږ د وجود دننه ډي ان اي د وجود دننه څه شي ډي ان اي وار ان اي ډي ان اي وار ان اي د څه شوي جینز وایي د څه شوي د زګوري جنټیک څه شته وایي په دغه کې وراثت ورته وایي یا موارثي نه جوړیانې چې کوي دي جنټیک مطلب ډي ان اي او ار ان اي دا اصلا موږ ټول خاصیتونه کنټرولوي ښه زموږ په وجود کې سلاندې خلیې دي په خلیو کې دننه کروموسومز دي کروموسومز کې ډي ان اي دي او ار ان اي هم دغه رقم د سل دننه دي دا شان چې دي ډي ان اي او ار ان اي دا زموږ ټول خاصیتونه کنټرولوي د ټول خاصیتو څه زما مطلب چی شته زموږ د سترګو کلر زموږ د وېښتانو کلر زموږ د سکن کلر زموږ نور خاصیتونه زموږ هایټ وینې مختلف د خاصیتونه چې دي چې هغه مور پلار مشترک دي نو هغه اصلا د دې د وجې کیږي نو جینټیک کانسلینګ دې ته وایي چې ځینې داسې ناروغیانې دي چې هغه موږ ته زموږ د والدین د خوا راتلل شوي هغه ته موږ جینټیک ناجوړیانې وایو چې څه ورته وایو موارثي ناجوړۍ چې ورته وایو موارثي ناجوړی لکه څه شي لکه ډایبټیز میلاټس شوګر اکثره دا کې سولې وګورئ اوس دا هغه رقم مال مخم درته وایي او هایپر ټینشن اکثره کې سونه دا رقم دي خبر بوس واس ځینې داس کې سونه دي د انیمیا د هیموفیلیا چې هغه د مور پلاس او بچیانو د زی نو دې ته جینټیک کانسلینګ وایي په جینټیک کانسلینګ کې موږ ته مریض څه پښتنه کو دا د کار خبره دوسی اوري په جنټیک کانسلینګ کې موږ د مریض ته دا پوښتنه کوو چې آیا دا ناروغي خو پستا په کورنۍ کې د بچا کې نه وي په دې بوس واس آیا دغه ناروغي خو په کورنۍ کې یا په کور کې د بل چا نه یا ساده کاغانو یا د ماماګانو وینې نه نږدې کوم خپلوان چې دي دا هغه پوښتنه ځینې کېږي دې ته جنټیک کانسلینګ وایي ولې دا موږ ته ډېر هینټ راکوي هینټ چې شته وایي اشاره راکوي چې یاره دا نه جوړي کېدی چې دته د جینز د خوا راغلي نو بیا موږ ډېر دلې دوري نه پسي ګرځو چې یاره دا وجه چې شته هغه کوازیټیو ایجنټ چې ورته وایي ایتیولوژي نو ایتیولوژي موږ ته معلومه سي بیا په علاج معالجه کې موږ ته اسانتیا وي په دې بوس واس دې ته چې شوای جینټیک کانسلینګ په جینټیک کانسلینګ کې موږ د ناروغي چې شته ګورو موارثي وجوهات ته ګورو چې آیا دا په د مور پلار دفا نه دا ماما غنې دفا وینې دا نیکست از نیوټریشنل کانسلینګ نیوټریشنل کانسلینګ کې اشبدی کې یو بل خبره دادم
یو خدا پښتنه ځینې وایي چې په جنټیک کانسلینګ کې چې دا ستا د مور پلار سره دا نه جوړی کېدای سي راغلي نو پښتنه ځینې وایي چې دا یو لوړه سي اجازه ده شه ډاکټر بل فائدہ د دې دای د جنټیک کانسلینګ چې کله د خبر سي چې دا نه جوړی مثلا دا د شوګر نه جوړی ده دا ستا د مور پلار سره تاته راغلي ده یا ستا د نیکګانو سره نو بیا په جنټیک کانسلینګ کې ډاکټران چې دي هغه مریض ته څه وایي مریض ته دا وایي چې تاسو کوشش وکړئ چې په نږدې خپلوانو کې ودونه ونه کړئ هغه سړی ځواني واده یې نه کړي نو هغه بیا ورته وایي دا کا لورانې وینې د ماما لورانې دا رقم دا نږدې ودونه چې دي دا عموماً توانی دا په سنت غم شنه دي وینې دا یې نه خوښي یا بله خوا یې خوښي سنت طریقه هم دا ده چې په ډېرو خلکو کې مطلب ودونه وسي نو دغه چې دی دا جینیټیک کانسلینګ کې بیا دا ورته وایي که تاسو غواړئ چې دا ناروغیانې یا دا ناجوړیانې ستاسو په نسلو کې جاری نیسي نو تاسو کوشش وکړئ د باندې ودونه وکړئ دا نږدې خپلوان چې دی دا څه ښکي د دې سره مه په دې خبر پوه شوئ نو د جینیټیک کانسلینګ دا فایده راځي دا دې ته ورته نو نور هم ډېرې فایدې تر دې حده به تاسو په پوه یاست نیکسټ نیوټریشنل کانسلینګ دی نیوټریشن خوراک ته وایي نیوټریشن څه ته وایي خوراک ته وایي یو دغه نیوټریشنل کانسلینګ یو بیلنس ډایټ دا دواړه سره مربوطه دي شاید پنځلسم او دا دوم نیوټریشنل کانسلینګ او بیلنس ډایټ چې شته وایي دا دواړه یو ځای ته شایم نو بیا بل ته ضرورت نه لري اکسپلین ودو نیوټریشن خوراک ته وایي او بیلنس ډایټ داس خوراک ته وایي چې په هغه کې زموږ د وجود د ټول ضرورت پر کې جوړ زموږ په وجود کې کاربوهایډریټس کیشي کاربوهایډریټس پروتینز لیپیډز او وایټامینز سینه وایټامینز دا راز دې سره سوال سم دی مال دا ټول شانت په یو خوراک کې وو که زمش په یو خوراک کې کاربوهایډریټ هم وو پروتینان هم وو لیپیډون هم وو وایټامینان هم وو سال سم هم کې اتم نو دا خوراک ته موږ بیلانس ډایټ وایو دې ته چې وایو متوازن غذا چې موږ په پښتو ورته وایو متوازن غذا دار کمی ګوره موږ خو نو دار کم حالات یو هفته پر ماده تواله وبشت لګیایو بیا دا بل هفته ګرځ کدوسی یا سبزیانی سی بل دا بیلانس ډایټ موږ نسته وینې بیلانس ډایټ سره کمی چې په هفته کې دوه ورځې وبشه دوه ورځې سبزی وینې بیا دغه بعد پلسیز دال یا سلوبیا راشي یا په عرب لا په خوراک کې په لږ لږ مقدار کې باید دا ټول شان ګټي یو بیا د توای دا نیوټریشن چې شته وای نیوټریشنل کانسلینګ باید موږ څنګه کو د مریض مریض ته باید دا وایو چې ته کوشش کوه چې هر ورځ غوښه ونه خورې یا هر ورځ سبزی ونه خورې یو ورځ د خپل هر ورځ خپل ډایټ یا خپل خوراک تبدیلوه یا دا د ورځې درې وخت ډوډۍ چې دا ډوډۍ کوشش کوه چې یو رقم نیسی دا باید تغیر وکړي نه هغه خپل تر وسه پوري او دا ډیر ګران کار نه دی نه په ډیر پیسو را کار کیږي دا بلش پیسو هم داسې سړی بیلنس ډایټ برابر وای شي ما دا ستا ویلی وو سلاد که موږ وکړو په سلاد کې پیاز په ټماټر او مرچ مو دا ټول شان ګډ کړو دا یو ډېر ښه بیلنس ډایټ سیستم ته پاتې او نور نه غوړې او هغه سالن اشه ور سره په دې پوسو نو نیوټریشنل کانسلینګ موږ د مریض داسې کوو په دې کې پرېزم ور شي په دې کې ښه غذاوي هم ور شي چې تا ته کومې غذاوي فایده رسي کومې تاوانونه درته رسي دا او د دې سره بیلانس ډایټ ما درته واله متوازن غذا نو دغه متوازن غذاوي او نیوټریشنل کانسلینګ دا د مریض باید موږ وکړو ترڅو چې مریض ته د خوراک د لارې موږ ګټ جوړو د خوراک د لارې موږ ګټ جوړو سو په دې خبر پوس وس نو دا بل کانسلینګ سو یعنی د خبرو اترو په ذریعه موږ تش کو مریض ته ګټ جوړو دا بل دا وس بل دې شته سیلف هایجین دا تر ټولو مهمه ده بوله مشه ځکه ډیر ناروغیان یو ډیر توانونه دي د وښ کیږي سلف هایجین چې ته وایي د ځان صفایي شه د ځان صفایي په دې دغه چې ستا د جامع صفایي ستا د وجود صفایي ستا د خولې اورل صفایي ډیره زیاته مهمه ده برش او مسواکونه او دا شان باید استعمال کو پوسې ځکه د دې د وجې مختلف نه جوړیانې د یو انسان څخه بل انسان ته مزي خپل د انسان په دې ناروغي کاو کوي او بیا ما د توه چې په دې عمل وکړو خو شری عمل هم دی دا مطلب سنت عمل هم دی چې سلف هایجین یعنی موږ باید ځان صفا وساتو دې چې شوای سلف هایجین سلف ځان ته وایي هایجین صفایي ته وایي هایجین چې وایي صفایي د دې سره یو بل ټرم هم راځي هغه ته اورل هایجین وایي چې شو ته وایي اورل هایجین اورل د خپل صفایي د خپل صفایي په دې خبر پوه شو نو تاسو شنو باید استعمال کوو مالګه او سوډا باید د ورځې دوه درې واري غرغړه کوی
نو د دې سره بیا موږ د خولې یا د غاښو د حفاظت لپاره ښه دوا کېدای شي د ستوني د انفکشنانو سره موږ ځان کتای شو نور میکروبونه وژل کېږي په دې طریقو سره دا ټوله نو دا سیلف هایجین باید موږ د دې ښه کونسلنګ مریض ته وکړو ځکه د دې زموږ په معاشره کې ډېره کمی اکثره وخت نو په دې وجه ځینې اکثره مریضانې چې دي هغه د بدو سره بدتر شي دوسې نو سیلف هایجین دا په پیشنټ کونسلنګ کې بیا یو پوینټ دی دا باید ستاسو ستایي چې سره کوم خبرې ورته وکړي څه باید ورته ووایې وینې د مانځه خواته یې متوجه کېد او داسه خواته چې باید ته باید باوضو یا او داسه سره ووسې وینې منځونه خپله د صفایي یو ښه طریقه ده وینې هلته دندېم کې دوا کېږي د دنیا ژوند یې برابرېږي وینې نو دا ټوله په سیلف هایجین یا په اورل هایجین کې راځي بل څه دی د زنان لپاره لیکټیشن دی د زنان لپاره څه دی لیکټیشن دغه لیکټیشن ته یو بل نوم جوړ کوو بریسټ فیډینګ د موش دی چې هغه چی شي د ټولسا مهمه ډایټ بیلانس ډایټ ته چې ما در وښوي یعنی هغه ډایټ چې هغه یو بهتر خوراکي او ښه خوراکي په بیلانس ډایټ کې نو اصلن چی شي لیکټیشن یا بریس فیډینګ دار اچ په دې غربوز وس وري بل دا دی اکثر مند ته دا نه معلومه چې اول سر کښې ته شیدې ورکې په دې وخت کې یو ټیک مایع راوځي د شیدو د لارې دا کولوسترم ورته وایي شوتوای کلوستروم دا کلوستروم اکثره مې دي دا ځای د چشکی ځای یا د خراب شو دوه نوم ورکی یا بل داسې د رسیوینې چې دا کېدې چې کښنی ته تاوان ورسی دا کلوستروم کوم د چې دی د شیدو د لمخه چې راځي دا د کښنی چې دی دا د اکثره ناروغیانو سره ساتي ځکه دا انټي باډیز دا چی شي انټي باډیز په دې خبره کوو چې نو بالکل مطلب دا ناجوړیانو په خلاف په جنگ کې ډیر غټ رول لري دا کولوسترم په خپل په دې بوز وس نو یعنی پیشنټ کونسلنګ کې یعنی د مریض سره چې موږ خبرې اترې کوو موږ به دا ورته وایو چې لیکټیشن په زنانه کې وینې بریسټ فیډینګ دا باید تر دوه کالو وي او ستا باید پوره کوشش وي چې کوچنۍ ته شیدې ورکړي او دا بازاري یا دا پوډري شیدې چې دا ځینې منه کړي وجه دای ځکه په بازاري شیدو کې چې داسې کیمیاوي موادونه وي چې هغه دا کوچنۍ ته بیا عملونه چې مختلف نور ده نس مسایل راځي د مور شیدې چې هغه بهترین غذا ده نو دا په بیلنس ډایټ کې راځي د مور شیدې چې شي بیلنس ډایټ په دې خبره پوه شو یعنی دا لیکټیشن یا بریس فیډینګ د دې کونسلنګ و مریض ته مشکو دا ورته وایي بل څه شته پرېګنسي د پرېګنسي لمخه ته پرېګنسي بعد د حامله زنانه چې یا لمخه او بعد کې دا ټول خبرې باید موږ ورته وکړو چې څه احتیاطي تدابیر باید ته ونیسي کوم خوراکونه وکړي کوم خوراکو د کوم خوراکو څخه اجتناب وکړي باید نه وکړي وینې دا ټول شان چې کومې دواوي تاوان رسي پرېګنسي ته کومې چې هغه تاوان نه رسي محفوظ دي د دې کونسلنګ بیا زموږ کار دی وینې پیشنټ کونسلنګ دا مخ ته موږ وایو چې کومې دواوي ګټورې دي پرېګنسي ته وینې کمی تاوانو نرسی کمی محفوظ دی په دردو کې په بلډ پریشر کې اکثر حامله زنانې د غي داسې مسائل راځي میډیکل د درته راشي په میډیکل کې ته یې ویره نو هغه ټول شان چې دا راځي په دې پیشنټ کونسلنګ بل هاوس بیلډینګ دا داسې یو څه دی چې مختلف کونسلنګ دی هاوس بیلډینګ د کور جوړې دا ته وای په دې کې دا خو نو عموما داسې پریکټیکل دغه نشي کېدای خو بیا هم ځکه وخت موږ کورونه نه جوړو کورونه نو وینه په کلو کې داسې یو وار جوړ په دې کې وای چې کور جوړې باید دغه روشندانو نه چې څونه ډېر یاغونه شي ښه ده ما یو وخت تاسو ته ویلي وو دا بل کلاس کې چې د ټي بي مرض چې دی هغه په هغه کورو کې ډېر چې هغه تاریک وي کوټې تاریک وي ښه هوا نه وځي ځینې لمر نه ورته رالویږي کوټې ته وینې ځکه دا لمر ته دا کړکۍ چې کوټې ته رالویږي دا اکثره میکروبونه د منځه وړي ختموي په هغه کې د ټي بي میکروب هم
نو یعنی موږ باید خپل کورونه په داسې توګه جوړ کړو چې شاواداري لکه دا کوټه ډېر پرفیکټ دغه دې وینې هوا وځي راځي لمر ښه ورته رالویږي ښه روښانه کوټه ده وینې ده نو دا رقم دغه باید موږ څه وکړو په هاوس بلډنګ کې د مریض کونسلنګ وکړو که تاسو کوټې جوړوئ په نږدې وخت کې وینې دا باید ورته وایې یا که کور جوړوئ یا که داسې بیس رالی ورته نو ته باید دا ورته وایې چې ته باید ستا کوټه یا ستا کمره یا ستا کور چې هغه باید ښه هواداري او ښه لمر ورته راځي او هلته کوشش وکړه چې هلته ښه کرنه وکړي مطلب هغه یو څه شایسته کړي په ګلانو په بوټو دا د ناروغیانو څخه د غلطۍ بچاوي سره بل انفیکشیس ډیزیز ځینې ناجوړیانې دي پرون ما در وښوئ چې هغه د یو مریض څخه بل مریض ته خپرېږي د دې څه باید موږ محتاط یو دا ټوله خبرې پرون ما درته کړې وې چې باید هغه شارپ آبجکټ ډسکارډ کړو وینې تیز شیان ستنه بلیډ دا شیان باید وغورځو ختم یې کړو باید لاسونه له مخه وباد کې د تشناب استعمالېدو ومینځو د ډوډۍ له مخه وینې وباد کې لاسونه ومینځو دا ټول شیان چې دي دا په انفیکشیس ډیزیزز د بچاوېدو لپاره موږ ته په دې خبرې پوه شوست نو دا هم پیشنټ کونسلنګ کې راځي چې څه رقم ته باید ځان ځینې بچاو کړي پرون ما یو شی درته وویل بلډ ټرانسفیوژن چې وینه څنګه مریض ته ورلګې هغه احتیاطي تدابیر راځي په دې